پاکستانی او امریکایی رسنۍ وایي په خوست کې د چاودنې له امله 21 پاکستانی او طالبانو ته مرګ ژوبله اوختي. السلام علیکم محترم لیدونکو، ستړي مشئ. پاکستانی او امریکایی رسنیو خبر ورکړی چې د افغانستان په خوست ولایت کې د 14 له عمله د ټي ټي پی د مهمو کمانډانانو په ګډون 21 کسانو ته مرګ ژوبل اوخته ده. د پاکستان د جیو ټلویزیون د کپی ولسمه خبر ورکړی چې په وژل شوو کمانډانانو کې عبدالمنان علم خان مداخل او اوګجیل شامل دي. ترچینی دې د کړي چې په ټاپیانو کې کمانډان امین، کمانډان طوفان او کمانډان نورپایو خان شامل دي. په راپور کې راغلي چې په وژل شوو او ټاپیانو کې د تحریک طالبان پاکستان نور غړي هم شامل دي. بلخوا امریکا غږ اردو څنګ خبر ورکړی چې د ریموټ کنټرول بم دا چاودنه د خوست په هغه کم کې شوی چیرته چې له وزیرستان څخه کډوال شوي خلک پکې میشتي. ترچینې زیاته کړې چې په دې چاودنه کې د پاکستانیو طالبانو د حافظ ګل بهادر د ډلې وسلوالو ته مرګ ژوبله اوخته ده. که څه هم د افغانستان او پاکستان حکومتونو تر اوسه په رسمي توګه په دې اړه څه نه دي ویلي، خو پاکستانیو رسنیو د امنیتي سرچینو په حواله د دې خبر پخلی کړی دی. خو بل اړخ ته په خوست کې سیمه ییز چارواکي وایي چې دا د ریموټ کنټرول د بم چاودنه نه وه، بلکې په خوست ولایت کې په یو هوټل کې د ګاز ډبې چاودنه ترسره شوې ده.